بسم الله الرحمن الرحیم. د کورل ډرا ګرافیک ډیزاینینګ په نوي درس کې به موږ تاسو یو نوی درس باندې شروع کوو. او مخکې له دې چې زه درس ته داخل شم، تاسو ټول نه زما ریکویسټ دا ده چې د ګرافیک نیشن دا کوم چینل چې دا درس سبسکرایب کړئ، ملګرو سره شیر کړئ، لایک بالکل مه هېروئ. نو مننه ملګرو، کور مو ودان. تاسو هر یو کمنټ زموږ لپاره ډېر زیات مثبت فیډبک راکوي او ستاسو ملاتړ زموږ کامیابي ده. نو راځو خپل کورل ډرا ته ځو. د کورل ډرا ته د تلو لپاره زه راغلم، ما یو نوی فایل اخیستی ده. په ننني ټول کې موږ او تاسو راځو وایو الپ ټول یا سرکل ټول. شارټکټ کې F7 ده او تاسو کولی شئ که چېرته تاسې په مو ټول کې ولاړ یاست نو تاسې ډایرکټ له خپل کیبورډ نه F7 ووهئ، نو تاسو سره به ډایرکټ الپ ټول خلاص شي. ښه، راځم اول ډریګ هماغه پخوانۍ طریقه ده. که چېرته کنټرول نه علاوه مونږ دا ډریګ کوو نو دا به مونږ سره داسې هر رقم راځي، خو که چېرته یعنې یو ثابت شکل به نه اخلي. که چېرته مونږ تاسې کنټرول ونیسو دا به بالکل یو ثابت شکل اخلي. صحیح شو. الپس ټول زمونږ تاسې ډېر یو کارنده ټول ده په کورل ډرا ګرافیک ډیزاینینګ کې چې مونږ تاسې به په دې باندې خبرې کوو. نو د دې په خاطر باندې چې مونږ تاسې هغه خپل پروجیکټ یا هغه کوم کار چې مونږ وړاندې وړو نو د دې لپاره مونږ تاسې دا یوز کړو. لکه فرض مثال د الپس ټول اولني مشخصات چې شي دي، اولني مشخصات خو دا دي چې مونږ تاسې د الپس ټول ډرګ د ډرګ کولو نه وروسته مونږ تاسې سره دلته په پاس په پراپرټي بار کې اول خو دا چې پای راځي او بل څه شی ده، بل آرک راځي یا داسې نیمه سرکل. نو که زه وغواړم چې په دې سرکل کې زه هغه راوړم، دا چینجز راوړم، مخکې له دې ګوره دا ما کرس ته نه دی کنورټ کړی. نو راځم شیپ ټول ته. په شیپ ټول کې دا نوټ وینې، دا په دې نوټ چې زه داسې کلیک کوم او داسې ډریګ کوم، دا وګوره داسې ما سره دي. که چېرته زه په دې باندې کلیک وکړم داسې هم کولی شم. دومره نو داسې کولی شو چې له دې نه استفاده وکړي، داسې دا دې خوا راوړې. دا وګوره کولی شي یو په یو یوز کې. نو زه راځم دا بالکل داسې یوز کوم. ښه، مونږ او تاسې دا تر اوسه هم کار سره نه ده کړی، کولی شي فل هغه نه استفاده وکړي د سرکل نه. نو له هغې نه دې خوا دلته راځو. دلته مونږ او تاسې سره چې ده یو سټرنګ او کنډینګن اینګلز دي، دا کومې زاویې چې مونږ او تاسې ته کولی شو دا زاویه له دې ځای نه مونږ تاسې څنګه کړو کنټرول کړو. وګوره داسې د عددونو په ورکولو سره کولی شو دلته دې ځای نه هم کنټرول کړو، داسې کته اوبه راویځو. که چېرته تاسې د شیپ ټول مدد نه اخیستلو نه علاوه تاسو غوښتل چې مونږ په دې کې ایډیټینګ کوو نو تاسې کولی شئ له دې ځای نه استفاده وکړئ. ښه، د دې لپاره چې مونږ او تاسې وړاندې لاړ شو، دلته وګوره دا د مونږ او تاسې څه ده چینج ډایرکشن. دا وګوره که په دې طرف وه نو کولی شي دې بل طرف ته راوړی. صحیح شو. همداسې راځو دې خوا ته. د دې د آوټلاین کلر دي، دا چې ده دې ته آوټلاین وایي. نو راځو 0.5 د 0.15 هم کولی شو تر 1200 پورې هم راوړو. ښه، راځو دا تر 6 تر 10 پورې هم کولی شو دا یوز کړو. او داسې روټیټ ډبل کلیک سره کنټرول ونیسه، بس روټیټ. ښه، راځم داسې کوم چې موږ او تاسې ویلو چې په برش ټول کې په آرټسټک میډیا کې موږ او تاسې دلته کولی شو په دې باندې څه چې وغواړو موږ او تاسې اپلای کولی شو. وګوره صحیح شو. کنټرول زیډ، د کنټرول زیډ سره زه بېرته پخواني ځای ته ځم. زه راځم برش ته. کولی شو موږ او تاسې دلته برشونه موږ او تاسې سره ډېر موجود دي. کولی شي د کلیګرافیانې پې اپلای کړي. زه راځم دلته کلیګرافي ته چې زه راغلم، زه په دې کلیک کوم او د اپلای بټن ده دا د موږ دې باندې زه کلیک کوم. نو موږ او تاسې کولی شو دې نه استفاده وکړو. کنټرول زیډ مخکې له دې چې دا موږ او تاسې کنورټ کرس ته. که چېرته زه دا وغواړم، دا وګوره دا د موږ او تاسې څه دي، دا د موږ او تاسې آوټلاین دي. دا ته کولی شي یو په یو په دې کې تغیرات راولې. داسې چې موږ تاسې دا غټو
او د دې دا کولی شو دې ته ډیشونه یا داسې لکه دا زه سایز هیرلاین یا داسې 0.5 ته رسم دا وګورئ موږ تاسې دا آوټلاین داسې دغه کولی شو دلته مور باندې کلیک وکړئ دلته د کموالی او زیاتوالی د دې سپیسینګ چې ده د دې ډیشونو کولی شي له دې ځای نه کنټرول کړئ نو زه دومره ورکوم ایډ باندې کلیک کوم دا وګوره صحیح شو که نه لازم بیرته خپل لومړني حالت ته یې راګرځوم د لومړني حالت راګرځولو لپاره موږ په هم دیوالوني باندې کلیک وکړو راځو د سایز کې فرق راولو داسې چې لږ نور یې غټ اوس راځو هماغه خبره دا کولی شو رایټ کلیک سره د دې آوټلاین کلر بدل لکه داسې رایټ کلیک چې زه پار دی باندې د کلر په دې ټوکې وکړم نو دا به ما ته شی کوي زما آوټلاین کلر به بدلیږي او که چیرې ته لیفټ کلیک وکړم ځکه به کار نه کوي چې موږ او تاسو سرکل نیمایي او که چیرې دا فل کړم دا وګورم ما ریډ کلر دې ته انتخاب کړی او زه به دا کلر بیرته ختم کړم کولی شم زه وایم دا حل چکر استعمالوم زه دا اورنج کلر ما یوز کړ او زه چې په دې کلیک وکړم نو بالکل به ما ته دا څنګه کوي فل راکوي صحیح شوه لکه زه په دې کلیک کوم دې باندې بیرته دلته راځم دا فل کوم نو کولی شم داسې هم دې نه استفاده وکړم او راځم په دې باندې زه بیا کلیک کوم زه دا اخلم غواړم دا کنورټ کوم کار ته بل دلته پوزیشن دا موږ د ټکس په کوم ځای کې راوړو موږ تاسې کولی شو چې ټکس په مابینځ کې راوړو د ټکس په غاړو کې راوړو د ټکس په کوم ځای کې راوړو دا موږ تاسې باندې بیا ډیپینډ کوي که پر پاراګراف ټکس کې راځو کرس ته کنورټ کوو کلم چې کرس ته کنورټ کړه زه راځم شیپ ټول ته د شیپ ټول لا دلته وګوره مخکې به دلته یو نور و لکه زه دلته راشم دا یو نور ده دا وګوره خو که چېرته زه دا واخلم کرس ته کنورټ کړم دا وګوره دا نورونه څلور شو لکه یو نور دا شو یو نور دا شو همداسې بس بیخي ښه د چرګې ګیم ته جوړه معمولی ټپ لکه کرس له لارې موږ تاسې ډېر شیونه داسې نور هم یوز کولی شو لکه زه په دې باندې زه راځم د سرکل نه یو پریکټیکل یوز کوم زه راځم الیپسل ټول ته او کنټرول سره دا کنټرول شفټ سره دا ډریګ کوم بالکل په د پیج په سنټر باندې او زه راځم دې ته یو سایز ورکوم لکه دومره دا بیا هم د ما خوښ نه ده شپږ دېرش ته زه ورته وایم چې دا 50 کا او انټر مې کړه صحیح شوه 50 بالکل برابر ده زه اوس څنګه کوم زه اوس داسې کوم چې دا هم دا کرف ته کنورټ کوم او د کرف ته مې چې کنورټ کړه زه راځم شیپ ټول ته او زه دا دواړه نوډونه کلیک کوم او دا څنګه کوم دا دې ځای نه بریک کوم چې کله زه بریک کوم زه بیرته راشم دلته نو دا د موږ او زه راځم دا بریک کوم بریک اپارټ که چېرته تاسې سره نه دې ځای کې به تاسې سره ښکاري که چېرته نه تاسې راشي آبجیکټ ته په آبجیکټ کې په بریک اپارټ باندې کلیک وکړئ نو بالکل به دا تاسې سره څنګه شي بریک شي دا وګوره اوس به څنګه چلو کړي کنټرول به ونیسي او دې کوچ نه به دا ډریګ کړي داسې او دلته به خوشي کړي بس اوس زه څنګه کوم زه غواړم د ټیک ټاک لوګو جوړه کړم دا دواړه داسې سلیکټ او څه شی کمباین کنټرول لیټ سره کمباین کېږي صحیح شو بس دغه ده زه به دا لږ ذره شفټ سره لږ واړه کوم اوس زه راځم فری هینډ ټول موږ ویلی او بس په دې ځای باندې زه ورته کلیک کوم او کنټرول سره راځم تر دې ځای پورې ګمان کوم د موږ او تاسې دا وصل نشه کولی شم دا د دې سره کمباین هم کوم دغه ده اوس دلته وګوره زموږ او تاسې د ټیک ټاک لوګو څنګه شوه دا جوړه کړه کولی شي ته دا د شیپ ټول په مرستې سره دا ته کولی شي دا ته داسې بره مې ویشي صحیح شوه زه راځم اوس د ټیک ټاک لوګو جوړوم د ټیک ټاک د لوګو لپاره موږ او تاسې یو کلر دا ده او بل کلر هم څه ریډ ده صحیح شوه اوس زه د دې لپاره راځم دلته یوه کاپي له دې نه اخلم رایټ کلیک سره یو بله کاپي صحیح شوه او دې ته ورکوم څه شی دا سیان کلر اوس زه څنګه کوم زه اوس راځم او دلته ټرانسپرنسي ته او په ټرانسپرنسي کې ورته څه شی انتخابوم ملټیپلای نو او زه راځم بیرته خپل ټول ته او زه راځم دا دلته د دې له پاسه داسې صحیح شوه نو دا د موږ او تاسې د شیپ ټول دا ګوره دا د ټیک ټاک لوګو ټوله د هغه کار ده د موږ او تاسې د سرکل دا جوړه کړه داسې غټ کار مو ونه کړ بل داسې چې موږ او تاسې راځو 3.5
هغه د الیپس د دې لارې موږ تاسو ډېر کارونه کولی شو لکه دا یو موږ یوز کړو کنه او زه راځم شفټ سره دا نیسم او داسې لږ ښکته ځم داسې دومره او زه راځم په د منځنۍ دایره باندې کلیک کوم موږ تاسو په بلینډ ټول وروسته ویو او زه اوس راځم دلته لږ یوز کوم بلینډ ټول باندې کلیک کوم او زه راځم تر دې ځای نه تر دې ځای پورې داسې چې زه دلته راغلم کولی شي داسې استفاده ورنه وکړو کلر هم پروف کولی شي زه غواړم په دې کې وایټ کلر اضافه کوم یا داسې چې بلیک کلر یا داسې راځم د اورنج کلر په اضافه کوم کولی شم دوه کلر یوز کوم لکه دلته مې دا کلر استفاده کړه دا او په بیس کې زه څنګه ورته کوم دا کلر استفاده کوم نو دا د دې لارې نه موږ تاسې کولی شو لکه زه بېرته راځم بلینډ ټول ته دا بالکل سینټر ته راولم کولی شم دې نه استفاده وکړم صحیح شو نو 3 پوینټ ریکټنګل باندې موږ تاسې پوه شو نو په نننۍ درس کې موږ تاسې د الیپس ټول باندې موږ مکمل کار وکړو په راتلونکي کلاس کې موږ تاسې پالیګان ټول ووایو نو د پالیګان ټول په خاطر د دې نه وایم چې موږ تاسې درس زیاتېږي نو په آخر کې زه بیا هم له ټولو ملګرو نه دا خواست کوم که چېرته تاسو زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی نو تاسو مهرباني وکړئ ګرافیک نیشن یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ مننه له توجه او لیدنې نه مو